زمو بالغه یو ملک سب دی یو حافظ نه تاسو کو چې مولي سیب حافظ سیب په حدیث کې راغلی دی چې دا حافظان بلس کسان جنت ته بوځي وي او نو ستاسو خاندان ټوله ټکاغست دی چې ستا پلار حافظ ستا رور حافظ ستا مور حافظ ستا خور حافظ ستا ماما حافظ سا عجیبه جواب ولا حافظ سیب ورکو وی ملک سیب نه چی نسبت خا کرا با عالم پاک دا څه پته ده چې مونږ به جنت ته لاړ شو کنه بیا سفارش و یوه خبره ده ای زما خویندو تاسو ته م وایم رونو تاسو ته م وایم علما تاسو ته م وایم په ازل کې چې الله فیصله کوله چې زما د قرآن او زما د کتابونو دپاره زه سینه منتخب کوم زه ژبه انتخاب کوم زه د غوږونو انتخاب کوم زه د سترګو انتخاب کوم زه د وجود انتخاب کوم زه د خاندان انتخاب کوم شکر وباسئ په هغې کې زموږ خاندانونو انتخاب الله کړی په دې ووایه الحمدلله نن چې ستاسو بچي ستاسو لوڼه د قرآن د علومو نه بهرورې شوې ووایه شکر دی خدایا چې زما د خاندان انتخاب دې کړی وو زما د لور انتخاب دې کړی وو زما د زوی انتخاب دې وکړو زما د ورور انتخاب دې وکړو زما د پلار انتخاب دې کړی وو اشرف علي تانوي رحمه الله فرمایي دوه نعمتونه چې الله چاته ورکړي بې اعتناري یو ایمان بل علم یو شرط پکې دی کو چا د ایمان بې قدري ونه کړه چا د علم بې قدري ونه کړه الله ته چرته ناري کمزوری بے شکا کن ذہن بے شکا زما خویندو میندو کو تاسو تاسو تم وایم شیخ زکریا رحمہ اللہ فرمائی کم طالب علم چې هر څومره کن ذہن دے چې پدې کې دا دوه خامې نه وي دی به الله لوی عالم جوړي یو چې پدې کې تکبر نه وي چې زه د چا زوی یم زه د چا لور یم زه خو د غر خاندان یم نه چې عاجزی پکې ځکه العلم عز علم عزت دی خو دا په عزت نه حاصلېږي دا په ذلت حاصلېږي ځان مټاو کوي بیا علم تکینه کتابونه وګوره مطالعه کوي د خپل جامو پروانه د خپل خوراک پروانه مولانا عبدالحی صاحب ته پلار مختلف وزینو کې پیزار یې خو یو ورځ کتاب ته ناسې مال اوبو پلار یې وی دا خو زما پیسې ټول ځای شوې دې کتاب ګوري او دته پکې د اوبو پته ده مور یې ورته وی دې بنی پوهېدلې د خاورو تیل یې ولله په کاسه کې راوړل واله بچی اوسکا دا هغه تیل راواړول خاورو تیلو نه څومره بوینځي د خاورو تیل راواړول ویسکل پته ورته ونه لګېده پلار یې وی اوس ماته پته وه چې دې په علم کې مستغرق دی داسې په علم کې نه نوځې فیسبوکونو ته مه کښېنئ ویډیوګانو ته مه کښېنئ شهرتونو پسې مه ځئ زما رب فرمایي من تواضع لله رفعه الله سوچ په الله په دین کې ځان مټاو کې الله به اوچت کړي د شپې په تکه توره تیاره کې تهجد وکړه چې ښځه د ننی خبر الله به د نه کائنات ټول خلک خبر کړي نن طالبانو د خوشحالۍ دپاره په دې ځای کې داسې سر رومالونه یخي ته به ځان په دې ښایسته کوې تا خدای په خیر کا مړه نه کوې داسې داسې شی دی چا به پکې زنجیرې اچولې و تاسو خدای نیک بخته کا تا ته قرآن میلاو شو ته معزز نه شوې ته په جامو ځان معزز کوي